बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। प्रीवियस लेक्चर के मुंगा रिलेशनल ऑपरेटर्स डिस्कस करियो और मुंगा दाविलु जिदाम से रिलेशनल ऑपरेटर्स निन मदागुरु जिदाम कम जे की यूज स्कूल इशू नन जे कम जोंगा असल टॉपिक ते नोगा बेसिकली दे डिसीजन मेकिंग इंस्ट्रक्शंस छे डिसीजन मेकिंग इंस्ट्रक्शंस मींस जोंग प्रोग्राम बस फैसला की छे مختلف ٹاسک بھی پائے کہ بدے یو ٹاسک یا مختلف ایگزیکیوشن پاتھ بھی آ بدے دا کیو نو ڈیسیژن میکنگ انسٹرکشنز مونږه مختلف طریقو سره کولی شو لکه دلته تاسو کتلی شئ چې مونږه اف شو دغه به تاسو اف یوز کولی شئ اف ایلز یوز کولی شئ ملټیپل اف یوز کولی شئ اف ایلز اف as letter use कोले शी switch use कोले शी और conditional operator हम use कोले शी ननुंगा सिर्फ और सिर्फ पर switch वांगे खबरें को दानोर बन चले होंगे बिया step by step further discuss को no basically if सकार कियो it will execute or skip a block of code depending on a condition if basically سکر کی دی بخویا یو بلاک اف کوڈ به ایگزیکیوټ کی یا هغه بلاک اف کوڈ به سکپ کی خو ډیپند بس کی په کنډیشن باندې when the condition is true the block will execute کله چې condition true وي بیسیکلی کنډیشن به موږ ته ټرو ملوي او یا موږ ته فالس ملوي کله چې موږ ته ټرو ملو شي د کنډیشن نه نو چې کوم بلاک هغه سره ریلیټډ دی هغه به ایگزیکیوټ شي او چې کله کنډیشن غلط وي when the condition is false the block will be skipped yeah the block will not execute syntax will sing with the if syntax में दस यू जैसे बोली कमा if और दिल तो बदले ब्रैकेट्स के बोलूँगा condition specify को और कत बदले if चिकम दे the block भी हो बदले को basically मुँगा statement या statements लिखली भी अगर statement یوم کې دي شو ملټیپل هم کې دي شي بهرال اف چې کوم دی دا کیورډ دی موږ سره او بیا په دې بریکټس کې پیرنتیسس کې بدل وسی لیکي دلته کې به کنډیشن سپیسیفای کوي نو اوس کنډیشن چې کوم دی هغه کې دوه پوسیبیلیټیز دی یا به کنډیشن ټرو وي یا به فالس وي چې کله کنډیشن ټرو وي نو دا چې کوم بلاک دی چې په دې بلاک کې هر څومره سټیټمنټس دي هغه به ایگزیکیوټ شي او چې کله دا کنډیشن فالس وي مطلب دا خبره غلطه وي نو دا چې کوم بلاک دی چې کوم دی कंडीशन सर एसोसिएट कड़ी दे मुंगा दबा नहीं एग्जीक्यूट की बल खबरदार जिदा स्टेटमेंट योम की देश लियो नज़ियातम की देश कदा स्टेटमेंट यू वी सिंगल स्टेटमेंट वी उन्हें व्यादा जो कम ब्रैकेट्स दिदा लगो ऑप्शनल दिखता सु लगाई हम सही दा और करना लगाई नो हम सही दा बाय डिफॉल्ट इफ सर जो कम दे यो स्टेटमेंट जो कम दे आगत तबली हुई उस देखिए मसला दार कता सर नोर फर्दर स्टेटमेंट्स हुई नो अगर इंडिपेंडेंट ऑफ if دی مطلب د دې سټیټمنټ چې کوم دی نو اوس د if سره څه تعلق نشته دا د دې کنډیشن دا بهر دی یو سمپل شاندې پروګرام جوړو پروګرام باندې چې موږ یوزر ته وایو چې انټر ا نمبر لیس دین 10 چې یو نمبر انټر کا خو چې د لس نه کم وي نو کاغه نمبر د لس نه کم وي نو زه به وګورم هغه به شابهشې ورکم ادروایز زوم پروګرام چې کم دی هغه به اسم نه ایگزیکیوټ کوي نو راځو دی راپورونګه اکلیپس سٹارټ کو اکلیپس موږ په ډیسک ټاپ باندې خو دې چې کم دا ایگزی فایل دا به تاسو لانچ کړئ نو اکلیپس به تاسو سره اوپن شي لګ معمولی ټایم به خلی زګه چې دا لګ هیوی سافټ ویر دی او پدې کې استاد زده څنګه کولی چې بالکل یو نوی پروجیکټ جوړ کړئ یا چې کومه الریډي پروجیکټ جوړ کړو پای کې تاسو فردر د جاوا کلاس واخلئ کته استاد یاد ان لیکچر نمبر 19 کې موږ دا فرست پروجیکټ جوړ کړو پای کې ما دا فرست کلاس اگستو په سورس کې ما سره بیسیکلی پیکیج او پیکیج کې دنه ما دا فرست کلاس اگستو نو که تاسو وړئ چې په دې پروجیکټ کې ز فردر دغه جوړ کما کلاسز نو کولی شي خو د زګو چې موږ یو بالکل fresh project جوړو دا ز close کوم نو تاسو دا هم لګ ریوایز شي فایل ترالما نیو ترالما او نیو جاوا project ترالما دلته کې تاسو دا project name ورکوي project name لګ لیټ سیم او لګولو چې decisions demo په دې پروژه کې به چې کوم سره decision making instructions دی if ته if else ته ټول په کې ډسکس کو او زوم چې کوم دا دغه دا کوم ځای کې سٹور کیږي پر ډیسکټاپ باندې چې کوم ورک سپیس ته پای کې به زوم دا پروجیکټ ال دکی سیو شي دا ما فینیش کو نو تاسو کته کې د کوم سره د decisions demo په نوم باندې پروجیکټ جوړ شو په دې رائټ کلک کړئ سورس ته راشي په سورس باندې رائټ کلک کړئ او په دې کې یو نوې پیکیج جوړ کړئ पैकेज बेसिकली था जो फोल्डर होम वेलेशन लेट्स से दी फोल्डर तमाम वर्क को डिसीजंस और दामा फिनिश को दाम से द डिसीजंस पर हम माने पैकेज जोड़ शो उस पर ये माने मार राइट क्लिक को और पदी के जियो क्लास जोड़ूंगा क्लास और क्लास तमाम वर्क को इफ डेमो نو اف ډیمو په نوم باندې کلاس جوړ شي او دا به څو کم دا به فینیش کوم تاسو کته شي دا سره په سورس کې دنه ډیسیژن پیکج دی او په دغه پیکج کې دنه په اف ډیمو نوم باندې سره دا کلاس رالو اوس په دې کلاس کوم سره مین پکاره چې دا مین نه بغیر زوم پروګرام ایگزیکیوټ کیږي باندې نو تاسو لیکي مین او کنټرول او سپیس پریس کی نو دا به څو کې دا چې کوم د فنکشن ډیفینیشن دی به تاسو ته کمپلیټ کی تاسو کته هی چې ما صرف مینو لیکلو او کنټرول سپیس شکم دی هغه ما پریس کو کنټرول سپیس بار نو تاسو د مکمل میتر شکم دی دا کو اوس تاسو انټر کی نو دا به مکمل میتر شکم دی دا به جوړ کی دغه پر د سیمپل یو ویریبل ډیکلیئر کوم انټ نم دلته موږ سو کو دا بیسیکلی ویریبل ډیکلیئر کو او چونګه د یوزر نمبر انپوټ اخلو نو هغه لپاره د څه کوم د سکینر چې کوم دی یو آبجیکټ ما واغستو سکینر انپوټ از ایکوال ټو نیو سکینر او دته به زه پاس کما سیستم ډاټ ان اوس د مال ایرر راکی چونګه موږ سکینر امپورټ کړی نه دی نو دا سکینر چې کوم دی هغه مال ایرر راکی د سکینر نه پیژنم یو طریقه دا چې تاسو په دې باندې کرسر راولي نو د به تاسو له دغه در کې چې ام سو کا سکینر چې کوم دی هغه امپورټ کا دا تاسو کلک کین نو دا به اتوماتیکلی سو شي java.util.scanner به امپورټ شي بل میتھډ دا لکه لټ سه دا ما سره نشته او تاسو وایي چې موږ د کیبورډ شارټ کټ پر ثرو غو کنټرول سپیس کنټرول شفت او سوري کنټرول شفت او به پریس کی کنټرول شفت او نو دا به سو شي دا به امپورټ شي تاسو سره نو دوه طریقې دي یو په هغه باندې کرسر راولي او هغه دا کلک کوي او بل میتھډ دا چې کنټرول شفت او پریس کوي نو هغه کیبورډ شارټ کټ دی دلته کې اوس میسج ورکوم ها مونږ لیکو سیستم ډاټ اوټ ډاټ پرنٹ ln نو چونګه دا یو ډیر لنتی دغه دی نو هغه د پر سیمپل اس y s او u t او دلته هم تاسو کوي کنټرول سپیس پریس کوي نو دا مکمل لاین تاسو ته کمپلیټ کړئ دلته مو وی چې enter a number less than 10 چو نمبر انټر کې کوچا غسوي د لسنه وړو کې وي نو انپوټ بسنګ اخلو بالکل num is equal to input dot next end د فنکشن سره موږ سو کو دا نمبر چې کم دی د یوزر نه واخلو فل هر دمر پروګرام ایگزیکیوټ کو او ګورو چې موږ ته آوټپوټ ملایي پروګرام ما سیف کو او د دې نه एग्जीक्यूट को तो तासो कहते हैं इधर तक यो मैसेज रालो एंटर ए नंबर लेस देन 10 लेट्स इधर तक ये मौलिक लो 6 उस तासो गुरी शिदा 6 चिकम ने दा पदे बल लाइन करा जी पक्का शिदा दे से करा गले हो द दे असल वो इधर शिदे से के मा प्रिंट ln यूज करे दे प्रिंट ln यूज करे दे न आगे पहुंच चिकम दे दा 6 पर न्यू लाइन करा जी दैट इज कला एंटर कम नवजूम प्रोग्राम बा ټرمینیټ به شي ځکه چې مخکې موږ سره کوډینګ نه کړی که تاسو غواړئ چې دا ز 6 انټر کوم ودوم په دې لاین کې راشي نو ډیره پر سو کې دا ln دې ځنه ختم کړي اوس تاسو دوباره پروګرام ایگزیکیوټ کړئ اوس دلته کې زه دوباره سی لیکم لټ سي 6 ولیکم نو تاسو کته چې هغه 6 چې کوم دی په هغه لاین کې راځي بیکاز موږ دې ځکه پرنټ یوز کړی ln هم نه یوز کړی او بیا چې کله دا اوس پروګرام زوم رننګ فارم کې تاسو کته چې دا د سره تاسو ټرمینیټ کولای شي یا چې انټر پریس کوم نو دی به هم ټرمینیټ شي ځکه چې موږ مخکې کوډینګ نه کړی نو اوس چې کوم نمبر موږ د یوزر نه واغستو هغه په دې نم کې سٹور دی زه وایم اف او دلته کې به اوس کنډیشن لګوم اف نم از لیس دین 10 ک نمبر د لس نه کم وي نو سو کا sys out system.out.println और तो लिखा शाबाश वेल डन जी शाबाश او تا ډېر ښه کار وکوم خبره دی ومنله او د دې اف دغه نه بهر ولګي end of program ها اوس راځو دا یو ځل execute کوو نو تاسو ته اړ دی چې دا څنګه کار کوي message راو enter a number less than 10 let's say دغه molecule 5 او ز enter کما نو چې څنګه انټر کوم دا 5 کم ویریبل ته راشي دا به د نم ویریبل کې سٹور وشي د نم ویریبل کې دا غنه پس به موږ د سکړې دي چې دلته کوم کنډیشن لګولې ده په نم کې چون کې 5 پروت دی او 5 چې کم دی هغه 10 نه لیس دی نو دلته نم د ټرو ملو شي چې ټرو ملو شي دا چې کوم سټیټمنټ دی دا به ایگزیکیوټ شي تاسو بدل ته ورې دلته انټر پرس کوم او انټر نو سره ل شاباش ویل ډن ځکه چې دا کنډیشن صحیح شو ځکه چې 5 د لس نه وړو کې دی خا بیا موږ د دې اف دغه نه باډي نه بهر لیکلی دی اینڈ اف پروګرام نو دا هم تاسو کته شي چې دا هم پرنٹ شو اصل کې د دې اینڈ اف پروګرام تعلق چې اف سره نشته اوس که کنډیشن صحیح دی نو هم برځي که کنډیشن غلط وي نو هم به دا سټیټمنټ ایگزیکیوټ کیږي زه ځل به ایگزیکیوټ کوم او د دې کې زه ما لیټس سه ما انټر کو 99 نو چونکه دا 99 ز انټر کوم دا ورای شي نم ته 99 از لیس دین 10 دا کنډیشن مغلط شي ځکه چې 99 د 10 نه کم نه دی نو دا بندر از شاباش خو بار دا چې کوم دی اینڈ اف پروګرام دا و پرنٹ کیږي چونکه د دې تعلق دغه سره نشته دا ما انټر کو او جسټ هم ته ملو شو اینڈ اف پروګرام دا چې کوم بلاک ته دا بلاک ایگزیکیوټ نشو ځکه چې دلته کې دا کنډیشن فالس شو نو بس دا بلاک به نه ایگزیکیوټ کیږي اوس څنګه په اف کې دا یو سټیټمنټ دی نو تاسو کدا بریکټس نه لیکئ نو هم څه پروا نه کوي دا بریکټ هم ما ختم کو اوس بای ډیفالت دی اف سره چې کوم دی صرف دا یو سټیټمنټ تړلې دی د دې سټیټمنټ هم اوس اف سره څه تعلق نشته موږ دا پروګرام یو ځل به ایگزیکیوټ کوو लेट्स से मामले को दल के मास 6 वैल्यू को और एंटर में को नो शाबाश वेल डन रालो द दे लाइन रालो और एंड ऑफ प्रोग्राम हम रालो यूजल बे एग्जीक्यूट कोमा लेट्स से मामले 77 वर को एंटर में को नो द लाइन स्किप को और द कम दे दे एग्जीक्यूट को जरा से ताल्लुक एफ से निष्ठा नेक्स्ट लेक्चर के बाद इंशाल्लाह द इफ और एल्स बारे की खबर को دغه تاسو کته شي لکه نمبر د لس نه کم نو بیا خو ماته صدقه راي کی دا میسج راي کی هوکه نمبر د لس نه زیات نو بیا الټرنیټ مو سره دغه نشته ان شاء الله په نیکسټ لیکچر کې ډیسکس کوو